بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مرگر سنگھ امید لرم چھ ٹول مرگر بالکل ٹک ٹاک کی وزم چھ یوٹیوب فیملی دا چھ کم لکھ شان سبسکرائبرز دی انشاءاللہ غیب بالکل ٹک ٹاک کی او مزید چھ کم مرگری را روان دی ایتم خوش آمدید ویو مرگر نمبر تاسو تزب پنزد آسی طریقہ خیم چھ پاغے بانے تاسو علاقہ آن لائن ارننگ کولشے پکور کی دننا پکمبرہ کے ناستہ بانے تاسو پنزد طریقو باندے آن لائن ارننگ کولشے دا ٹول نہ ڈمبی طریقہ چکم دا آغا دا یوٹیوب دا چونکہ زب پہ یوٹیوب بانے آلریڈی ما سٹارٹ کرے دے یوٹیوب چینل بس سنگھ جوڑے ویڈیو پہ سنگھ اپلوڈ کیا بانے ما یہ ویڈیو جوڑا کرے دل تب بار آئی بٹن کے تاسو تام خکاری نو پاغے بانے زال رڈی کار کم او انشاءاللہ مزید لینی کورس تاسو لازم مخ کے خوب دا بالکل دل تا دا فری دے مکمل فری بتا اس تازہ خیم دل دادا کورس س چارجز وغیرہ ڈیر مرگری چارجز علی دو سو ڈالر پنج سو ڈالر خوضا بتا اس دا یعنی پدی خفل یوٹیوب چینل کے جرے مکمل فری خیم اوغم پختو جبا کی یعنی اردو مردو کے نا تجدا سو باسانہ پوش ہے نو کا دینا باوجود ہم کم مرگری لگا خپل یوٹیوب چینل نشی سٹارٹ ہو لے او یا چی دے وطا ضرورتی چیرہ مالے سک بل سک دادا گینا بلکل مونگا زیرو تاسو کمنٹ کولے شے خپل موبائل نمبر چی دے کمنٹ کی تاسو مالے را کولے شے زبا سر رابطہ کم او ساس جسو ڈیٹا آبارا کے زبا تاسو لے یوٹیوب چینل او مکمل سیٹنگ ہو کم باقی کار بتا سو بیا پا خپلہ کوئے خو دا شرائط تھی ددی د یوٹیوب نہ پیسے گٹلو شرائط دادی چی لگا چار ہزار گھنٹہ او یو ہزار ایک ہزار سبسکرائبر چی دی دا بتاسو کمپلیٹ کوے نہ پس بستاسو ایڈسنس تے اپلائی وی ایڈسنس تے اپلائی بم در لمنگو کو انشاءاللہ چ کمر گری پخپل کوری شی پے بانے بز ویڈیو م جوڑم ہو کپرس کر نم شے کولے نہ زبتا تاسو تا چے دے تاسو ما سر کانٹیکٹ کولے شی بالکل زبتا سو لا ایڈسنس اکاؤنٹ جوڑم اے نہ بیا دا پیسو خو طریقہ نہ سبا یو مرگری دے علی خان نو می دے اغه وچ ایڈسنس نہ پا یعنی په دا غږ کم دی دا نه سبا لکه بای نیم راضی چې کم دا ویسٹرن یونین دی پاغه باندې لکه موږ دا غې انکم راوستي شو خو هغه بالکل غلط خبره کړې ده. نن سبا هغه پالیسی بدله شوې ده ویسٹرن یونین باندې نشي اغستې باقی دا بینک اکاؤنٹ پاغه سره اٹیچ کې پاغه باندې ان شاء الله زه یو بل ویډیو جوړوم تاسو ته زه خیم چې بینک اکاؤنٹ په تاسو څنګه ایڈسنس اکاؤنٹ سره اٹیچ کوي. ہاں نو دا خوش ہو یوٹیوب بل طریقہ دا چھ فیس بک تے فیس بک طریقہ دا دا چھ دا نن سبا پا پاکستان کے امشور شوئے پا سعودیا پا نور غنڈ ملکونوں کے شتخ پاکستان کے نو اس چھ دے نن سبا پا پاکستان کے ام اغا شورو شو اگے دا پارا دا کرائیٹیریا چھ چھ سو گھنٹہ چھ دے دا واچ ٹائم پا کار دے پا رستو شپک پا دو میں آشو کے پا ساٹھ رازو کے یعنی چھ سو گھنٹہ واچ ٹائم پا کار دے پائی بانے کافی رائٹ سٹریک وغیرہ چاہیے دانے دے پکار لگا سٹریک میں تاسو پر دے ویڈیوز استعمال ہوئے نوی بانتا ستا سٹریک ان راضی تاسو ستا معلومات نہیں خیر دے انشاءاللہ ویڈیوز بجوڑو مختلف لگا ہر قسم ان پرمیشن بتاو سر شیئر کو نو دا کنڈیشن دا فیس بک دا پا رہی ہے نو پس بیا مونٹائش ہو تاسو دا یوٹیوب نا زیادہ انکم پا فیس بک کے کولش ہے درے میں طریقہ چاہیے دا بٹ کوائن دے بٹ کوائن یو ڈیر زبردست طریقہ دا زخبل ہم بٹ کوائن استعمال ہوں اور تاسو اہم جدا یو اپلیکیشن دے تاسو دل تک کتیش ہے دا یو اپلیکیشن دے کتا سو دا استعمال ہوئے دے کہ لکھ شان ڈالر یو پچاس سو ڈالر اس انویسٹ کے نو ہو لاس اور چکم گٹ دا دوانا بالکل یوزے یوزے وی ار شیز کے نو دل دم تاسو دا گٹ تاوان کی دیش خو گٹ چانسز ڈیر زیاد دی اور ڈیر زر زر خلق ملینئر شو دا دی خبر سارا اور دی کارون سارا نو دا جی دی دا بٹ کوائن خبر شو کپرس کے تاسو بٹ کوائن پخپل بائی کولی نشے اب ہم زتاسو طریقو خیم یا ماسر رابطہ جی دی ام کولی شدائی دا پارا بل درے طریقے تا سمو سلورم طریقہ چھے دا امازون دا امازون بانی ایف بی اے کولش ہے ایف بی ایم کولش ہے دا پا سعودیا و پا دوبئی کے جبکہ پاکستان کے تاسو صرف چھے دے علاقہ مال اغستے شے او بل کنٹری تے سینڈ کولش ہے علاقہ ڈائریکٹ تاسو ایف بی ایم جدے آغا تاسو التنشے کولے پاکستان کے دا طریقہ دا چھے تاسو با دا امازون سٹور تا خپل پروڈکٹ لے گئے یا با داغی نوالے دا علی بابا یا دا بل سٹور نبوالے او دا امازون چھے دے اگر سٹور تا بسٹن کے نا پس چھے تاسو بس سیلر اکاؤنٹ دا امازون ایک چھے کم انڈیویجول دے آغا تاسو دا پارا ڈیر خدے یا بزنس دے بزنس بتاسو ٹیکسو نبدر نالی یا بدر نہ پیسے گھٹ گئی خودل تک تاسو انڈیویجول جوڑ کے نا بتاؤ تو پارا ڈیر جد بہترین ہے کہ چلے پیس مس نہیں بس صرف مال بواخ لے آگا بتا سو ایز انڈیویجول یعنی پرسنلی سیل کوے نو داش والے سلور مرگر لگ دین علاوہ چلے لکا سوری دا پینزے طریقے شو تاسو تمہو خوالے سوری پنج و طریقہ چھے دا آغا بلاگنگ دی یعنی ویب سائٹ چھے دا تاسو پا انٹرنیٹ کی جوڑ کے اور اگے نہ پاس چھے دا آغا مونٹائز کے مونٹائزیشن نہ پاس تاسو رہے خط آفے کی اور کل آرٹیکل لکل شے یعنی تاسو کی بڑیر مرگری دا سی چھے آغی پا لکلو کی دیر ماخری اور کل خوالی لکل کی اور دا سی سٹور ہے اور دا سی نیوز جوڑی چھے لکا نور مرگری آغا انٹرسٹ وگیا لی اور گوری ہے نو تک تاسو کی دا سی یو مرگری می اور دا سی کار کول غوارے تاسو چھے دا بلاگنگ طرف تراشے بلاگنگ طریقہ چھے دا پائے بانے
تفصیل تاسو سره شیر کوم ان شاء الله مکمل طریقہ او بالکل لگا انفارمیشن مدا سره خو پڑھ د اخلاص شیئر کو سب پٹ دغه بنی جگہ نے س لاجک در تخیو یا جے س سیکریٹ چریا تا اس نہ خیو باقی بت خیو نو دا سی اس مسئلہ بنی انشاءاللہ مکمل سیکریٹ انفارمیشن چ سومر دی یاد یوٹیوب یاد دی آن لائن ارننگ چ سومر سیکریٹس تھی یا جس کم طریقہ کارونی نو دا ټول طریقے بتا سر انشاء اللہ مرگر بالکل شیئر کو او بل ما یو خبرو کچ دا یو مرگر دے علی خان نو میرے آغا پہ یوٹیوب کے ڈیر زیادہ نوے دے او چلے انہن سوا یوٹیوب تر آغلے ناغا وچی یوسٹن یونین باندے دا آغا ویڈیو چلے کتاسو قتل شین ہو آئی کشتا دے کتاسو چا مرگر قتلی نو کمنٹ ہو کے آئی تا ہم پچے دا باقی مرگر تا ہم پتہ لے گی ویسٹن یونین پہ ذریعہ بائیں تو اس قسم پیسے دے یوٹیوب نے نشے ٹرانسفر کولے تھا وہ خام خا بینک اکاؤنٹ جوڑے کپا پاکستان کے ایک پسودیا کے او کم ملک اغسل پکار دی چپکم کے تو موجود آغا ملک دا پیسے اغسل پکار دی دا بس تاسو تب پر ڈیر فائدہ زکر چکسر دے کسی مسئلہ وغیرہ راشن نبیا تاسو چی دے آغا التا خلقو لینا شہید پر پکار دا چی تاسو پاغا ملک موجود ہیں نو پکار دی چکم ملک آغا کے تاسو لے پیسے اغسل پکار دی دے ادین علاوہ مرگرو کو پرس کرے تاسو تا دے پینزو طریقوں کے یو طریقہ ندر چی او تاسو وی چرمول دی بل سوک دا کار صرف سٹارٹ والی او چی دی نو مو بے خیر رہی نا پس بیز دکو او بیا با خپل چلو نو بلکو مرگر تاسو مو سر رابطہ کولو شے کمنٹ باکس کے چی دے یعنی کمنٹ کے خپل نمبر ایڈریس وغیرہ چی دے اگا کمنٹ کے زب تاسو سر واٹس اپ رابطہ ہو کاؤں یا زمون دی ویڈیو لاندې چې دی فیس بک لینک موجود دی پاغه باندې تاسو هم ماته میسج کولی شئ د دې ټول کارونو لپاره مرګر د ټول ډوم باندې ضروری خبر ده چې تاسو مو فالو کې فالو مین یعنی تا چینل سبسکرائب کې ځکه چې تاسو ته ډیر زیاته فائدہ کوي دوه والا د دې چینل نه او تاسو سره به ان شاء الله داسې مرګ په پښتو کې زما په خیال چې داسې یو چینل هم نشته چې هغه تاسو سره دام ډیر انفارمیشن چې دی هغه بغیر څه مطلب شیر کی او زم چې زمون د پښتانه سوم رډیر دی په نور ملکونو کې دی په سعودیا کې دبئی کې قطر کویت او پاکستان کے عام جدید دس ڈیر خلق دی چی بے روزگار دی ای کارون نشتا نو کو تاسو مرکو سوشل میڈیا خواسم تاسو استعمال ہوئے دا موبائل خواسم تاسو سر 24 گھنٹے لاس کی ہوئی انٹرنیٹ دے سری نو کپرس کر تاسو صرف اور صرف دغا انٹرنیٹ اور دغا موبائل راوال ہے استعمال ہے کہ نو تاسو دروازے یعنی دروازے 2-3 ہزار روپے گٹلے شے دمیاشت چیرے 50 ہزار نہ والے یو لگ پورے گٹلے شے بلکہ خلق داس چپ یو یو اور رس کے چیرے 2-3 لاکھ روپے ام گٹی 4 لاکھ روپے ام گٹی دومرا یعنی آن لائن دومرا ٹریڈ دومرا ڈھیر زیادہ نن سب عرص و شش دے دا سوشل میڈیا تا راغلے دے اور خلق ڈیولپ شو یعنی عرص و شش دے ایڈوانس شو نو مرگر و پکاری جتا سو مسر ایڈوانس شے او دا سومرا چے دا آن لائن سورسز دی سومر چې دا سوشل میډیا دا د شیزونه چې دینه تاسو هم پیدا والے اور بالکل چې دی لکه تاسو ته نغسته شه داسې خبر هم نشته زه به تاسو سره چې دی خپل ایڈسنس اکاونټ چې دی هغه اوس تاسو ته زه شوکوم چې سب د یوټیوب خبره به درته کوم د فیسبوک او بیت کوین او امازون دا خبره تر چې دی دا عین روستو خبره ده پیش صرف چې دی لکه دا یو چینل چې دی زه تاسو سره صرف شیر کوم چې تاسو کم مرګري چې ګورې موټیویشن د پاره نو زه تاسو سره سب شیئر کوم چیرې دلته اوس مرګرزا تاسو ته بزه تصویر دلته کې خیر شو کوم مشکل نه ده نو دا غونډه طریقې دي مرګرو کو تاسو کول غواړئ نو بالکل متابدار تاسو سره مدد کولو چینل سبسکرائب کړئ مرګرو سره شیئر کړئ شینولی وغیرہ پرې ده لو بیٹو کې پرې ده کار شروع کې وسلام